د پسرلي د ښکلو وږمو او ښایسته ګلونو په سرو څپو کې د افغانستان د ډیموکراتیک جمهوریت پایتخت د ثور د ستر پرتمین انقلاب زانګو د دې انقلاب د لومړۍ کلیزې شاندار لمانځنه وکړه. دا هغه انقلاب و چې د افغانستان د خلکو د ستر لارښوونکي د افغانستان د خلکو د ډیموکراتیک ګوند د مرکزي کمیټې د عمومي منشي د افغانستان د ډیموکراتیک جمهوریت د انقلابي شورا د رئیس نور محمد ترکی په لارښودنه ترسره شو. خلکو په ډېره بې صبرۍ د ثورو د اومې نیټې د خپل خلقي انقلاب د لومړۍ کلیزې انتظار ایست. د افغانستان د خلکو ستر لارښوونکی د افغانستان د خلکو د ډیموکراتیک ګوند د مرکزي کمیټې عمومي منشي د انقلابي شورا رئیس نور محمد ترکی د ثور د انقلاب د لومړۍ کلیزې د جشن د رسمي ګذشت لوش ته تشریف راوړ او خپله انقلابي وینا یې پیل کړه. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو وطنوالو، پیاوړو باشامته وسلوالو پوځیانو، تاسو ټولو وطنوالو او ټولو پښتنو او بلوڅو وروڼو ته او تاسو زړورو او غیرتمنو د وسلوال پوځ ټولو افسرانو، وړو ضابطانو او سرتیرو ته او د منطقې او د آسیا، افریقا، اروپا او امریکا ټولو زیارستونکو وروڼو ته د ثور د ستر پرتمین انقلاب د ورځې د لومړۍ کلیزې په مناسبت د زړه له کومې مبارکي وایم. او نیک مرغ جشن پرانیزم زموږ ستر خلقي انقلاب یوازې د ګران افغانستان په زیارستونکو او په خلقي وسلوال پوځ پورې اړه نه لري، بلکې دا انقلاب د جهان د ټولو کارګرانو او ډول ډول زیارستونکو خلکو انقلاب دی. د ثور د ستر انقلاب برای چې د افغانستان د خلکو ډیموکراتیک ګوند په لارښوونه زموږ د خلقي اردو په میړانه او همت پر سر سو د ټول کارګری جهان ویاړ او برای دی. که په 1919 کال کې د اکتوبر ستر انقلاب ټول جهان ورېږده وه، نو زموږ د ویاړه ډک د ثور انقلاب چې د اکتوبر د انقلاب نه په الهام اخیستلو سره بریالی شوی دی، هم د زیارستونکو خلکو ټوله نړۍ یې ورېږدوله. افغانستان خلقی اردو د خلکو د انقلاب د کامیابیو کلکه دفاع کوي. خلق د نوي افغانستان سمبول دی. د خلق کلمه د افغانستان په دولتي نښان او د هغه په رپانده سرلوړي او جګ سره بیرغ باندې لیکل شوې ده. د افغانستان د خلکو د اردو منظم عسکر د لومړي ځل دپاره په دغسې شاندارو مراسمو کې د ثور د ستر پرتمین انقلاب د لومړۍ کلیزې په جشن کې برخه اخلي. Thank you.
افغانستان د خلکو وسوال پوز هر شیبه او هر لحظه دیت چمتو ده چې د خپل خاورې د هر لویش او د ثور د ستر انقلاب د لوی موفقیتونو کلک دفاع وکړي. دا د جګړې پر ضد خلقی اردو د وطن د هر دښمن او د هر هغه چا چې د افغانستان د خلکو په خاوره باندې د تیری تور نیت ولري پر سر د لوی تندر پشان او د فنا کوونکي وزار په څیر لګیږي. کابل د کار د ګوندی ناحیو منظمه مظاهره د سرو بیرغونو په څپاند بهیر کې د خلکو د ستر لارښوونکي د افغانستان د خلکو د ډیموکراټیک ګوند د مرکزي کمیټې د عمومي منشي د افغانستان د ډیموکراټیک جمهوریت د انقلابي شورا د رئیس نور محمد ترکی په وړاندې د درناوي احترام هورا چکچکو انقلابي ترانو او حیرانوونکي خوشحالۍ سره په چیغو سره تیره شوه. دا د خلکو او ګوند د نه ماتېدونکي پیوستون ستره نمونه ده.